اول به زه څه وکړم زه به هیډر فایل انکلوډ کړم هیډر فایل انکلوډ کېدو لپاره ما د سی پلس پلس آیو سټریم ایډ کړله دویم به څه وکړم د سی لینګویج والا به کونیو ایډ کړم دا دوه قسمه لایبرریز ما ایډ کړل دغه نه بعد به زه څه وکړم زه غواړم چې زه یو یوزر ډیفاین فنکشن دلته به په کمنټس کې ولیکم چې زه په د پروګرام کې څه کوم زه په دغه کې ډیفاین کوم یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن دی اوس یوزر ډیفاین فنکشن لاندې درته لیکم موږ سره د 3 پارټس نه جوړي دا څونه جوړي 3 پارټس نه جوړي پهلا پارټ چې وي اخته موږ یو فنکشن ډیکلریشن یا ورته موږ یو فنکشن هیډر یا ورته موږ یو فنکشن پروټوټایپ یا ورته موږ یو سیګنیچر دا مختلف قسم نامې د یو شي ته اخیستل شي دویم چې وي دویم موږ سره وي فنکشن ډیفینیشن دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم د فنکشن دریم پارټي موږ سره څه وي دریم موږ سره وي فنکشن کالینګ اوس د دریو وړو موږ سره خپل سیګنیچر یا خپل سټایلز دي اولنۍ یوز کیس موږ سره کله مطلب دا چې کله ته یو فنکشن لیکي دا ما سره څه مودیل ته ولیکل چې دا کمپوننت شي کمپلسری دي کمپلسری اگزامپل ارته اول وخم مطلب دا چې ته به ډیکلریشن هم کې ته به ډیفینیشن هم کې ته به څه کې کالینګ بم کې بیا به دا فنکشن کار کې دلته به زه څه ولیکم اوندا چې دا ما ورته څه ویل زه لیکم انټیجر سم او دلته ما څه وکړلو فور ایگزامپل په دوزه کې ما ولیکلو چې انټیجر A B او دلته ما ولیکلو انټیجر C لاندې دا به زه څه کوم په ډیکلریشن کې دا موږ سره دا فرست پارت دا ما ولیکلو دا ما سره ډیکلریشن شولو ډیکلریشن کې صرف موږ سره د فنکشن سیګنیچر ګیون وي په سیګنیچر کې پهلا جنرال سینټیکس کې موږ سره څه وي دلته ورته جنرال سینټیکس د ډیکلریشن ولیکم موږ سره د هیډر یا د ډیکلریشن جنرال سینټیکس څه وي جنرال سینټیکس دا رنګي وي اولی موږ سره څه وي اولی موږ سره وی ریټرن ټایپ اولی موږ سره ریټرن ټایپ وي ریټرن ټایپ نه بعد موږ سره څه وي فنکشن نیم وي فنکشن نیم نه بعد څه وي دا بریسز وي دا پیرنتھیسز وي په دا پیرنتھیسز کې موږ سره څه وي دلته موږ سره پیرامیټر لیست وي بدا چې ختم شي ارسي لا ماته پته ده بدا دمر نه پاتې افر تاسو ځانونه ګرم کوړتا بدا ارسي همون سره دا چې شو جنرال سیګنیچر موږ سینټیکس ولیکلو یا کوم موږ سره د جنرال کوم هیډر وی د فنکشن ولا ریټرن ټایپ فنکشن نیم او پیرامیټر لیست دوزه کې تاسو کتای شو موږ دا چې دا ریټرن ټایپ د څه مطلب دی کوم ځای کې چې زه ډیفینیشن لیکم په ډیفینیشن کې بلا سټیټمنټ مست ریټرن وي دا چې دا یو مینینګفل نامه موږ ورکړه چې دا فنکشن به سمیشن کی چې شي سمیشن وکي دا به موږ سره انټیجر ټایپ ویلیو سمیشن کی دا ډیکلریشن شولو دغه نه بعد به زه دلته څه ولیکم زه به ولیکم یوزینګ نیم سپیس std دغه نه بعد به ولیکم انټیجر مین نه بعد به راشم فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو انټیجر a is equal to دا b is equal to 20 او c is equal to 40 دا په یو سټیټمنټ کې ملټیپل ډیکلریشن انیشلایزیشن دا موږ نو کړی دا هم پکې وکتلو دلته به زه څه وکم زه به دلته یو ویریبل جوړ کړم د څه شي ولا د انټیجر ټایپ نامه مو ولا څه ورکړه ریزلټ مو ولا ورکړه زه به ولیکم چې ریزلټس از ایکوال ټو د فنکشن نامه به ولیکم سم او سم کې به زه څه وکم a, b, c دلته مو څه وکړلو ما سره یو فنکشن دی په ډیکلریشن کې اوس که زه صرف دا شی وکم او زه دلته ولیکم چې پرنټ کا ما سره چې دا کوم سم دی د مختلف ویلیو ولا از ریزلټ دلته موږ سره راغلی دی دا ډیسپلی کا د کوم ځای نه د دغه میموري لوکیشن نه چې لیبل په څه لګېدلی ریزلټ په لګېدلی نو په دا کې ما سره کار پورا نه دی زه به څه ولیکم ما ولیکلو چې ګیټ ch و دغه نه بعد موږ څه ولیکلو ریټرن 0 مو ولیکلو اوس دا موږ څه ویلیو چې موږ سره په فنکشن کې 3 پارټس دي دلته ما سره 2 دي که زه دا سیو کم فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو udf1 یوزر ډیفاین فنکشن 1 دلته ما سیو کړلو او راولم دوزه نه ما کمپایل کړلو په کمپایلیشن کې دلته څه ورکړي یو وارنینګ یې ورکړلو که زه دا رن کم ګورم چې دا ما سره کار کی که نه کی دا کمپایل شولو په کمپایلیشن کې دا مولا څه راکوي ایگزیکیوټیبل فارم نه وړي نه راکوي ایرر دلته به زه څه ولیکم فور ایگزامپل دغه کې مو وایډ هم ولیکلو اوس دا کمپلیټ نه مو ډیکلریشن لیکلی دی خو دغه ډیفاین کړی مو نه دی زه به دغه چې کوم هیډر دی هیډر به همداسې ولیکم زه به ولیکم انټیجر a
دغه نه بعد به ولیکم یا که دلته زه ویریبل چینج کوم هم څه مسله نه ده ما ولیکلو ایکس دلته مو ولیکلو وای او دلته مو ولیکلو زیډ لاندې راغلم لاندې زه په مختلفو طریقو باندې دا کړای شم مطلب دلته لوکل ویریبل هم کریټ کړای شم او زه ډایرکټ دا کورم کړای شم چې مو څه ولیکلو ایکس وای او پلس زیډ دا مو وکړلو اوس ما سیم پروګرام دی چې زه دا دوه ځنه کمپایل کم په کمپایلیشن کې څه وکړلو رنم شولو کنه ورسره مو کمپایل ورنه دویم آپشن ووالو دا مو سره کمپایل شولو ایگزیکیوټیبل فارمیټ ته واوښتو اوس مو ورته څه وی چې دا د هر پارت کمپلسری دی دلته د فرست پارت نه به موږ سٹارټ واخلو دا به زه څه کم دا به د لاین ډیس سلیکټ کم دلته به کلیک وکم دا مو کمنټ کړلو چې کمنټ مو کړلو موږ څه وی چې یو یوزر ډیفاین فنکشن په 3 بلاک باندې مشتملي دلته کمپلسری چې کوم موږ کیسه کړې و چې زرانم کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې دلته دا راونی و چې سم یو فنکشن دی چې زه نه پیژنم څلا ځکه چې دا چې ګوري د مین نه بره ګوري یا ورته ډیکلیریشن ملاويږي یا ورته لایبرری ملاويږي یا ورته د ډیفینیشن ملاويږي اوس نه ډیفینیشن شته او نه ډیکلیریشن شته زه به څه وکم دا لاندې چې کوم کوډ مو لیکلی دا به زه دوزه نه کټ کم او دا به زه چیرته ولیکم دا به زه په دغه ځای کې ولیکم دلته ما پیس کړلو اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې ایگزیکیوشن د پروګرام چې سٹارټ کیږي د کوم ځای نه مین نه سٹارټ کیږي مین کې بدل لاین رن کی بیا به دغه راشي دغه براشي چې دغه راشي نو د مین نه بره به وکړي چې دغه ډیکلیریشن یا لایبرری یا ډیفینیشن شته لایبرری خو فنکشن نه دی ډیکلیریشن هم نشته خو ډیفینیشن شته زه به دا ریکمپایل کم راغلم دغه ځای نه ریکمپایل کړو چې ریکمپایل مکړو مال هیڅ شی وکړو ایرر رانه کړو ایگزیکیوټیبل جوړ شول چې جوړ شو دغه ځای نه رن کړو چې رن مکړو ما جواب راکړو اوس ما څه وی چې دا آپشنل دی آپشنل په لیکلو کې څه مسله نه وي دا مې دغه ځای نه څه کړلو دواړه مې پکې راوستل ډیکلیریشن پلس ډیفینیشن دواړه وي زه چې کوم دلته راولم ریم کمپایل کړلو اوس هم ماله څه مسله نه راکړي اټ مین چې دواړه لیکلی شم خو ضرورت ډیکلیریشن اخ ټیم کې نه وي چې کله مونږ ډیفینیشن وره لیکو دلته زه راغلم رن مکړلو چې رن مکړلو ماله هیڅ شی وکړلو او ما جواب راکړو اوس ممکن دی چې چا میډیکل ویلی چې هغو ته دا لږ مشکل ښکاري خو چونکې دلته ما ایکسپلین کړو نو ما وایي چې دوزه کې تاسو ته په پروګرام باندې وخل شي نو لږ به تاسو ته ښه پوه شو په دا باندې پوره تاسو چپټر دی په دغه باندې به زه تاسو ته په مختلف اگزامپل کې دلته مو څو ویر کړل درې ویر کړل که دوه شوي څه به کېږي که یو شي څه به کېږي که یو نه شي څه به کېږي نو دا مختلف ویریشن دي دلته موږ سره ریټرن کې مو انټیجر لیکلی که وایډ ولیکم څه به کېږي که فار ایگزامپل دلته ما فلوټ ولیکلو څه به کېږي که ډبل مو ولیکلو څه به کېږي لیکل ضروري دی نه ضروري نو دا به په مختلف اگزامپل کې خو بهرحال دلته اوس پر شو د کوېسچن لا د کوېسچن مونږ داسې و چې دلته مونږ یو فنکشن لیکلی و دا اوس څه دی دا څه دی تا پوښتنه کوم دا فنکشن کال دی عامي مونږ سره څه و فنکشن کوم یو پارټ و تھرډ نمبر پارټ فنکشن کالینګ په دغه باندې دغه ته اوس کته ویریبل یې ورته بیا پیږي پنه اصل کې دا ویریبل نه دا فنکشن کالینګ دی اوس دا فنکشن کالینګ نیچر څه دی نیچر یې موته سیګنیچر نه پته لګي دغه دا نیچر دی چې د دریو ویلیو سمیشن کی او په لاس کې چې سمیشن یو کی د څه کی دا ما ویلیو په مخ فارمیټ کې ریټرن کوي فارمیټ چې کوم قسم وي اوس موږ سره چې کوم الته موږ لیکل او ګیټ سی ایچ ای یو کوم قسم سنټیکس وو یو سنټیکس دا چې پرن ټایم باندې ویلیو اخلي او ویلیو چې کله واخلي په ریټرن سټیټمنټ کې ما ویلیو ریټرن کوي نو چې ریټرن کی لکه دلته ورته موږ څه کړه یو انټیجر ټایپ ویریبل جوړ کړلو څلا ځکه چې دا ریټرن کوي څه یو انټیجر ریزلټ ریټرن کوي کدل ته زور ته فلوټ جوړ کم نو فلوټ فائدہ نشته ځکه چې انټیجر ټایپ ډیټا موږ په انټیجر کې سیو کوو البته کدا فلوټ شي زور ته دلته ویریبل انټیجر جوړ کم ویلیو به بیا ریټرن کیږي خو فریکشنل پارت په نه لاست کیږي نو موږ ځکه دلته څه کوو ټایپ ته کسو چې کوم ټایپ ډیټا نو د موږ سره اگزامپل وو د کومه پښتنه وکړه چې دا موږ سره ویریبل دی که فنکشن دی په فنکشن کې کوم کمپوننت ته مورته د کمپلیټ اگزامپل په سرو باندې دا وکړلو خدا موږ سره مختلف قسم د ډیټا انیشلایزیشن اگزامپل اوس په زراشم موږ سره دغه نه بعد چې کوم ټایپ ته دا څه دی کریکټر موږ مختلف ویریشن وکتل که موږ وغواړو چې موږ د انټیجر ټایپ ډیټا انیشلایز کو نو انټیجر موږ سره په دوه تاسو ته ما ویلي وو چې نه به صرف سی پلس پلس موږ ګورو بلکې زه به کوشش کوم چې سی لینګویج سینټیکس هم مخکې به هم په کار راشي په پی ایچ پي کې
نو اب هم تاسو ته کلیر شي. اوس دا چې کوم پروګرام مو لیکلی دا پروګرام د چی دی؟ دا د سی لینګویج پروګرام دی. مطلب دا چې مو څه کړی دی، مو یو فلوټ ټایپ لیکلی کنټرول سی کنټرول ان دلته مو پیس کړو، دغه نه به زه څه جوړ کړم، دغه نه به زه جوړ کړم انټیجر، ځکه چې موږ سره پهله انټیجر دی او دا به زه څه کړم پرسنټ ډي به کړم، دا به پرسنټ ډي کړم، دلته به راشم دا به هم څه کړم پرسنټ ډي به کړم. دا اگزامپل ته وکړئ. موږ څه وکړلو، موږ په میموري کې یو لوکیشن په لیبل د نم سره جوړ کړلو، په هغه کې به یو سنگل انټیجر ټایپ ویلیو راسي. دا ویلیو پکې چې موږ راشه اسټیټیکلی ما چالی شو، ډاینامیکلی ما چالی شو، موږ یې څه کو په پرنټیف باندې موږ یو میسج ور کړلو، دغه په انپوټ سره هیڅ تعلق نشته، دا صرف دغه چې تا کوم انپوټ ته دا کلیر کوي چې کوم ټایپ انپوټ کې ته موږ دا میسج ور کړلو. په سکینیټ باندې وخت موږ دلته پرسنټ سی لیکلی و، ځکه چې موږ کوم ټایپ ډیټا ورکاله، کریکټر ټایپ ډیټا د کیبورډ نه. اوس ولا موږ څه ورکوو، موږ ولا انټیجر نمبر ورکوو، نون فریکشنل نمبر د انټیجر ټایپ ولا. نو ا نمبر به واخلي چې واخلي اب ډایرکټ کوي میموري ته. نو دلته موږ څه کړی، د میموري د لیبل سره د اډرس هم موږ ورکړی، مطلب اډرس په دغه اډرس باندې چې لیبل په دا لګېدلی. بیا موږ څه وکړلو، موږ یې ګورو کراس ویریفای کوو چې دا ډیټا په دغه لوکیشن باندې سیو شوې ده که نه ده سیو شوې. زه به څه وکړم، دا به سیو کړم، ما څه ولیکلو دلته به ولیکم چې ډي او دا موږ سره انټیجر انټ په ولیکم. دا مې څه کړلو، سیو مې کړلو. سیو نه بعد به راشم دا به زه کمپایل کړم، کمپایل مې کړو، څه مساله پکې نشته دی. دغه نه بعد به زه څه وکړم، دا به زه رن کړم. چې رن مې کړو ما ته یې یو ویلیو انټر کړه. فار ایگزامپل ما انټیجر 120 انټر کړه، چې انټر مې کړه نو دا ویلیو موږ سره په دغه څه شي باندې په د سکینیټ باندې انټر شوله، میموري کې پوټ شوله او دغه میموري نه موږ په پرنټیف باندې څه کړه واپس هم پرنټ کړله. اون دا سیم پروګرام که زه وغواړم چې زه په سی پلس پلس کې دغه ایکویلنټ ولیکم، دلته به زه په ملټي لاین باندې دا کوډ څه کړم، دا به کمنټ کړم، برابر راشم دلته به ولیکم سی اوټ کې به ولیکم چې انټر ا نمبر، دلته به ما سره څه وشي په سی ان آبجیکټ باندې به زه په دغه نم ویریبل کې ویلیو پوټ کړم. بیا به څه وکړم په سی اوټ باندې به چې دا کومه ویلیو مونږ ډاینامیکلی پوټ کړې ده په څه کې په یو میموري لوکیشن کې چې لیبل په څه دی، لیبل په نم دی. اب زه دوه ځانه څه کړم، دا به زه پرنټ کړم، څرنګه به پرنټ کړم، دلته به ولیکم دا نم او دغه نه بعد به څه وکړم، دغه نه بعد به ای ان ډی ال دا به زه سیو کړم، دلته به زه ولیکم انټیجر انټ، دا مو سیو کړلو، را بشم دا به زه کمپایل کړم. دا اوس په سی پلس پلس کوډ کې موږ ولیکلو. ایگزیکیوټ مطلب کمپایل دا ایگزیکیوټیبل فارمیټ ته په کمپایلیشن باندې واوښتو، دو ځنه به زه دا رن کړم. چې رن مې کړو ما ته څه چې یو ویلیو انټر کړه، فار ایگزامپل 120 انټر مې کړله، چې څه وکړو ډاینامیکلی ویلیو موږ انټر کړله، دا 120 په میموري کې اساین شوې ده په رن ټایم باندې د سی ان آبجیکټ په تھرو باندې، او دلته موږ سره څه شوله دا ډیټا موږ وغواړو نو موږ په مختلف قسم اپریشن هم کړی شو، موږ په اپریشن ونه کړلو، ډایرکټ هم ډسپلی کړله. نور به ان شاء الله چې دا نور کوم ټایپس دي نو کې تاسو ما ته پاتې ده چې نیم مازغم لاندې حل کې او نیم دلته نو په نیمو مازغو ته نشي، نور به په نیکسټ کلاس کې به ان شاء الله چې وګورو.